Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ji grano avridun ko avkatun ko assalamu alaikum. Zim Dr. Nuran Afridi utaso gore Abaseen Radio Network program Abaseen Times. The Khyber Pakhtunkhwa Wazir Ala Alaymin Gandapur se pa wena da che da wafaq na ba da subay hukuk che de pa har toga aghastali ki ki kada ghe da para sa kisma ka muna hum purtakawal bhi. Bal taraf ta da Pakistan People's Party namzit Governor Faisal Karim Kundi waili di che da Khyber Pakhtunkhwa hukumat sara ba har toga mrasta ki ki da subay da wasailo دا غستو د پاره او د وفاق او د صوبې ترمنځ به د یو وکیل کردار ادا کوم د منتخب کېدو نه پس هغه د صوبایي حکومت ته د یو ښه جستر پیغام ورکړی دی او ویلي دي چې د صوبې د حقوقو د پاره او د دغه صوبې د بهتری د پاره وخت راغلی دی چې سیاسي اختلافات دې ختم کړلی شي او موږ ټول سیاسي او ګوندونه د جمهوریت لپاره د صوبې د بهتری لپاره به په شریکه ګامونه پورته کوو او د دې نه علاوه پاکستان پیپلز پارټي ګو چې د انتخاباتو نه پس دغه یو موقف و چې موږ به په وفاقي حکومت کې ایسه نه اخلو دغه خبرونه او راپورونه هم مخې ته راغلي دي چې پاکستان پیپلز پارټي به ډېر زر په وفاق کې چې دی هغه ایسه واخلي او په حکومت کې به خپل کردار چې دی هغه ادا کړي د هغې نه پس په ګورنر باندې دا ذمهواري نوره هم زیاتېږي چې د صوبې د حقوقو دپاره د وفاق سره یعنی د دغه صوبې د بهتری دپاره او د دغه ولس د پرمختګ دپاره په ښه توګه ګامونه پورته کړي او یو ښه نمائنده گورنر د خیبر پختونخوا ثابت شي په دغه ټولو موضوعاتو باندې به نن مو په سټوډیو کې دوه ګرانو میلمنو ته بلنه ورکړې ده څوک چې کفایت الله ورغزی صاحب څوک چې د پاکستان پیپلز پارټۍ ګوند سره تعلق راځي ساتي دوی پخوانی ناظم هم پاتې شوې دي دوه ځل د پېښور نه د صوبایي اسمبلی امیدوار هم پاتې شوې دي د پاکستان پیپلز پارټۍ صوبایي رهنما د کفایت خان پروګرام کې کړلې اوس زمنګ دوی ملګری ظفر الله خټک سے یقینا زمنګ هغه ملګری چې ډیر اباسین ټایم مستا او بیا چې د اباسین ریډیو نت ورک دا ډیر چې کله موږ ته بلنه ورکړې ده په شارټ نوټس راغلی دی د پاکستان تحریک انصاف ګوند سره تعلق ساتي او دی د پاکستان تحریک انصاف ګوند د پېښور ریجن وایس پرزیډنټ خټک سے پروګرام کې راغلی وي ستړي نه شي خټک صاحب راځم د تاسو طرف نه اولنی سوال هم تاسو نه کوم چې د دغه صوبې د حقوق چې دی دا غوښتنه ده وزیر اعلی صاحب ډېرې غټې درنې دړکې هم ورکړې دي اول دا راته ووایه چې دغه کم حقوق دي ستاسو کم حقونه غواړي چې د وفاق ماندې ستاسو کور دی هغه غواړي چې په هر حق دغې صوبې ته معلوم شي نو لکه لږ کونتې په دې مو مختصر وضاحت را سره شریک کړو ډېره مهرباني ډاکټر صاحب شکریہ ستاسو یو ځل بیا تاسو ته مبارک شي دا نوې اسائنمنٹ تاسو ته دغه شوې دی تاسو ته مبارکباد پیش کوم باقي تاسو چې څنګه سوال وکړو لکه تاسو ته پته ده 18 ترمیم لاندې زمونږ د صوبې د هایډل پاور چې کوم زمونږ دغه دی زمونږ شیر دی هغه زمونږ د فواقي حکومت سره هغه 1500 ارب روپۍ چې دي هغه ډیو دي او دغه رنګ زمونږ د ګیس او د آئل چې کومه رائلټی ده هغه هم زمونږ د وفاق سره دغه ده خخه ده نو چې څنګه وزیر اعلی صاحب دا خبره وکړه لکه د 18 ترمیم نه پس د صوبې ته چې څومره فنډ راځي هغه د وفاق نه راځي نو وفاق نه راتلو فنډ چې دی چې کله نه دا نوې حکومت راغلی دی نو زمونږ ته هیڅ قسم ته زمونږ صوبې ته هیڅ قسم ته خپل حقوق نه ملاویږي نور خو پیدا چې کم زمونږ 1500 ارب روپۍ زمونږ د هیډل پاور چې نیټ زمونږ کم دغه دی پروفیټ دی هغه موږ ته لا نه دی راکړی نو چې وزیر اعلی صاحب کومه خبره کړې ده هغه په دې حوالے سره کړې ده چې موږ ته د هیډل پاور او د آئل او ګیس چې کم زمونږ نیټ پروفیټ دی هغه دې موږ ته ملاو شي چې موږ د خپلې صوبې د روزانه کار دا 1500 روپے چې تاسو یادوي دا د سمره وخت دی دا خو را روان دي ډیر وخت نه را روان دي تقریبا څه کلونه شمار به معلومي ده دا خو چې کله نه 18 ترمیم شوه دی 18 ترمیم خو د 2013 نه د زرداری سپ دی حکومت پیپ پارٹی حکومت بالکل دا غي په حکومت کې شوه دی دا غي نه را روان دي خو دا چې کله حکومتونه په دغه کې وي لکه فرندلی حکومتونه وي نو هغه ته خپل دغه ور کوي خپل رائټس دي هغه ور کوي او ته خپل پروفیټ ور کوي نت پروفیټ دي هغه ته ور کوي خو دا د ډیر وخت نه دا چې دی دا زموږ پینډینګ را روان دي
دغه صبح صبح د صبح را روان دي او لکه زیاتیږي صحیح ده زیاتیږي دا چې څنګه دغه سمره وخت تیریږي زمونږه هایډل پاور چې کوم نت پروفیت ته هغه زیاتیږي او سره سره زمونږ د ایل او ګیس چې کوم دغه هغه زمونږه صحیح دا یو سوال دی بیا برزو کفایت خان طرف ته په تیر وخت کې منی سو میاشتي بلکې دوه کالو مینس خبره به په مرکز کې خوستا سو په وفاق کې حکومت او صوبه کې دلته حکومت یو فرندلی نه چې بده یو کور خبره سمره پیسې مو راوړي د صوبې ته کته سوګره په هغه وخت کې په صوبې کې کم ترقیاتی کارونه شوې دي یو تاریخ ساز کارونه شوې دي پکې لکه تاسو ګورئ هغه کې پېښور بی آر ټی جوړه شوې ده دغه رنگ نور یونیورسيټیان جوړې شوې دي د ایجوکیشن په سېکټر کې بے انتها کارونه شوې دي په هغه وخت کې خداو چې هغه ټایم ډېر شارټ وو درې درې نیم کال چې دی دا لکه دوه کاله زموږ تیلو په کرونا وایرس کې تیلو او اخیری د 2023 کم زموږ کال وو لګوند ټایم موږ ته ملاو شو چې هغه لګ ریلیکس دغه خو په دې دوران کې چې وفاقی حکومت سمره ممکن دغه هغه هایډل پاور چې کم دغه نت پروفیت وو هغه صوبې ته ملاو شو کفایت خان اول خو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو زه په اول ځل تاسو زمونږ اباسین ټایمز پروګرام ته راغلی خټک سے فرضی رضی ټایم راکئی در ته وایي چې پاکستان پیپلز پارټي اولنې فیصله دا وه چې موږ په وفاق کې چې دی حکومت نه اخلو اوس په وفاق کې ستاسو حکومت تقریبا بس جوړې دو والا دی څه ګڼې گورنر صاحب په دغه خپله ناره کې کامیاب شي چې دغه صوبې حقوقو دپاره به د صوبایي حکومت سره ملاتړ وکړي بسم الله الرحمن الرحیم ڈاکٹر نوران صاحب پہلا استاذ ڈیرا شکریہ استاذ د ریڈیو اباسین ریڈیو نیٹ ورک او استاذ دی ٹیم ڈیرا شکریہ مجھے تاسو زل ترو ختم او نن مخامخ ناسم تاسو سره خبرې کوم پاکستان پیپلز پارٹی کا تاسو ګوري یو جمهوری پارٹی دا او د تیرو چکم دے د شپیتو کالو نا پدی ملک کی سیاست کی او پاغي کی داغي چکم قربانیاں دی اچانک پٹی نہیں داغا دا پیپلس پارٹی چکم بانی خاندان داغی قربانی نہیں اچانک پٹی نہیں دا چکم دا ٹیم دے دا دے پاکستان ملک پا تاریخ کی دام را بدترین دور کرنے دے را گرے چی دام را سخت معاشی حالات تھی او سیاسی عدم استحکام دے نو داغی را پارا کستا سو یاد چی نظرداری سے پہلا داغا چی کلا دا اسمبلیان را گئی نو آگی ویل چی یارا پیپلس پارٹی دعوت ورکو عمران خان ته چیر تاسو حکومت جوړ کئ خواغي داغې نه انکاری شو او داغې نه پس دا ملک خو چلول دی کنه نو د دې ملک لپاره چې کوم دی شابه شریف راغو وزیر اعظم شو او پیپلز پارټی داغې سره اتحاد وکړو مولانا فضل الرحمن صاحب ته دعوت ورکو اغه یې انکار وکړو نور پارټیانو ته مو کوم اوس چې کوم دا معاشي صورتحال دی پاکستان په کم کرایسس کې دی نیشنل او انټرنیشنل لیول باندې نو دا غیر لپاره دلتا یو سیاسی استحکام پکار دی او سیاسی استحکام لپاره پکار دی چې دلتا امن او امان وي دلتا کاروبارونه وي دلتا د پارټیانو چې کوم دا جګړې جلوسونه لانجی کنجی دی چې دانی وي نو پیپلز پارټی زما خپل خیال دی چې هغه ته پکار دی چې په دې حکومت کې سوالي او چې هغه نور پارټیانو ته شرکت دعوت ورکړي نو هغه لم پکار دی چې د پاکستان د اوسی تر مفاد لپاره دې ټیم خپل اختلافات لري کی او د ملک چې کوم دا معاشي بحران دی مونږه یعنی سامر زر ارب روپے د آی ایم ایف قرضدار یو دا هغه شرایط رو پر رو سختی کی لگیا دی د بجلی بلونو تو گورا د گیس بلونو تو گورا د نور چکم د روزمره د خوراک شیزونی د غی قیمتونو تو گورا اغا روز پر روز شری اغا زیاتیږي نو دا ملک دا گرانی او دا ملک به الا چلی چې کلا پوره دلت سیاسی استحکام نی راغلی سیاسی استحکام را پر پاکار دی چې کمی پارټیان دی سامرا ټیک دا اختلافات شتا زما به د نظریاتی اختلاف د پی ٹی آئی سرم وی زما نظریاتی اختلاف به چیرکم دی د مسلم لیگ سرم وی زما نظریاتی اختلاف به د مولانا فضل الرحمن سرم وی خو دې ټیم زما په خیال مونږ ته پکار دی چې د ملک د بچ پکاره پاره د ملک بچاولو لپاره مونږ ټول ته بشمول پی ٹی آئی چې کوم دی مونږ ته ناشته پکاره ده او دا ملک په مخ کې بوتلل پکار دی په هغه سلسله کې که تاسو وګورئ نو نامزد گورنر صاحب نه نو منتخب گورنر صاحب په پہلا ورځ دا اعلان وکړو چې زبا د کدا کی پی ګورنمنت غواړي نو زبا د غیر لپاره د پل کردار ادا کما او چې کم زمونږ د صوبي حقوق دي یا زمونږ د صوبي وسایل دي په غی معنی چې کم بقایا جات دي د غیر لپاره چې کم دي ګوره زه پہلا دی صوبه کې اوسېږم زه دی پیښور خار کې اوسېږم
کزه د هر یو پټه سره تعلق لرم زبدا غواړم چې زما په خبر خستوي زما صوبه خستوي زما د صوبې ډېر لوی وسایل دي مدد ته کم دي ډېر الله تعالی معلومات کړی د صوبه هم تا قیادت نه ملاو به د صوبې په ستمانی چې موږ د مرکز نه اغه شزونه والو صحیح امید لرم چې د پی ټی آی ګورنمنت چې کم دي اغا خپل ذاتی اختلافات چې کم دي ټیک دا اختلاف د جمهوریت یو حسن دی یو داغه حصہ ده خو د اخلاق د دایری دنه او د ملک د مفاد د دایری دنه اختلاف پکا دي زما خدا خپل سوچ کفایت خان څنګه غنی چې بیا تاسو وای چې ټول جماعتونو ته دعوت پر کو بیا غ پی ڈی ایم په شکل کې حکومت جوړیږي نه لګیا دي ګور دا ولس په څنګه غنی دا تا اعتماد به تاسو څنګه بحال خبر سوال پوره کو جی جی په تاسو به دغه اعتماد څنګه بحال وي چې بیا به تاسو راځي پیپلز پارټي مسلم لیگ نو د پی ڈی ایم هغه ګوندونه تقریبا ال تاسو بیا یوځی کیږي سګنی بیا به سب صدا سي بدلون براشي ګور شکار ولی دے دا چا دا وجی دے دا کم خلکو دا وجی دے خیر دا ملک دا وسیع تر مفاد خبر کوما کہ دا پی ڈی ایم پسط مانی طریقہ کار مانی حکومت جوڑی گی اور پی ڈی ایم کی ٹولی پارٹیاں نے بھی سوائے دا پی ٹی آئی کی اس پی ٹی آئی مولانا فضل الرحمان صاحب داسی نور پاٹیانی اختر منگل صاحب اور داسی پاٹیانی آغا بھار دی صحیح اخیری سوال دے برزو بس سوال اخیری نے خود چونکہ خٹک سے در اتوی چی دا پاکستان تحریک انصاف مینڈیٹ کفایت اللہ اور اگزائی چی دا پاکستان پیپلز پارٹی سر تعلق ساتی تسلیموی زدہ ہر یو پاٹے مینڈیٹ منما او دی چی کما خبر ہے کی زدہ آغا نے انکار نکوم کہ برا داندلی شوی دانو لاندی نا دا شوی سا صحیح. دا خو نه دی کنه چې یاره میټا میټا سوې او کڑوا کڑوا صحیح خټک سردار ته کفایت الله خان رگزای سی دا خبر او کړل چې یاره د ملک معاشي حالات ډیر زیات خراب دي د دغه معاشي حالات او ذمہوار سو ګرځوي ډاکټر سی وو تاسو ګورې زموږ حکومت راغلې دی په 2018 کې زموږ حکومت راغې تر 2000 اپریل 2023 پورې زموږ حکومت تقریبا درې نیم کال زموږ حکومت شوه دی خو زمونږ حکومت په وخت پورې هیڅ قسم ته کرایسیس نه و نه مهنګایي وه نه کرایسیس و ټیک ته د مهنګایي وه د میډیا په خوله کې د میډیا په مایک کې یو مهنګایي وه چې هر چا ته به یې ور وړلو مایک به ورته خوله کې ور دننه کولو چې مهنګایي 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 که نه خو هغه وخت کې پیټرول تا ته ملاویدل 150 روپے کې ډالر ستا 178 180 روپے کې ملاویدو فرق نو راغلی خو چې کم خلک دې د پاره راغلی چې مونږ مهنګای ختمو مهنګای ختمولو په نوم باندې څوک راغلی وو چې چا په اسلام آباد کې درنی کالج یو ځل یو ګروپ راغی اسلام آباد ته بیا بل د سند نه کراچی نه یو ګروپ راغی یو د لاهور نه راغی یو د پېښور نه تللی هر یو سړی به دا خبره کوله چې مهنګای ختمو خو هغه خلک چې کله راغلل اگی پہ اقتدار کی راغل دا اگی نہ پس تو اگو راچ دے مہنگائی کم حال شوے دے دی ملک کم حال شوے دے او ڈالر کم زیتا ہو رسیدو پیٹرول کم زیتا رسیدی لی دی ڈیزل اگا ملک تے مگا ملک تے اس قسم تے اس چیز کی تبدیلی نظر آگلی خو زویمہ پدے دولو خبرو ماندے مونگ اولس پویو گو چی گر زیموار سوک گرزوے زیموار خدا خلق تی چی 35-40 سال نہ سوک پہ اقتدار کی راروان دا چی سوک پہ اقتدار کی راروان دی پہ اقتدار کی سوک پی بس پارٹی پہ اقتدار کی راروان روان دا مسلم نواز پہ اقتدار کے روان دی مسلسل روان دی دا 50 سال نہ داخل کر روان دی پہ اقتدار کی زمین چ کدا ملک عمران خان خو صرف درنیم کال اقتدار کرے دی درنیم کال حکومت کرے دی عمران خان کرے ہو صوبے دا مرکز حکومت چ دی مونگا درے کال کرے دی درے درنیم کال مونگا کرے دی خو 50 سال دی خلکو کرے دی آئے پا درے درنیم کالو کے ماتا استدا ہوئے چی پا درنیم کالو کے ما تاسو ته د 2023 ریټونه خو چې د مهنګای څه صورتحال د وړو د غوړو د چینو د هر یو شی تاسو وګورئ د تیلو د ګیس نن خو طبیعي ده نن خو بالکل دغه د تاسو یقینو کې تاسو یقینو کې الله کزدا نه واړم چې انټرپ کم دی خو لکه خبره دادا چې د انسان مرګ لپاره یو ګولې ضروری وي
هغه لپاره توپ ضرورت نه وي دا ورور می بار بار دا خبره کوي چې یاره درینم کالا او درینم کالا نو ډاکټر صاحب ته یو ډیر پوهه او ډیر نالج والا سړی پاکستان چې کله نه جوړ شوی در عمران خان د 2018 حکومت پورې چې دا مر قرض نه واغشتل شوی شامره چې درینم کالو کې عمران خان قرض واغشتل دا خبر اور دا غین علاوہ دا نمبر زما زما خبر ما زما اور جی دا عمران خان قرض نہ دا عمران خان قرض ما درنی مو کالو کہ عمران خان چ اس پدی دو کالو کہ کم قرض غستری شوی دا غی خبر دیو دا پدی دو کالو کہ پدی دو کالو ما خبر کولا ز خبر کوم ز خپل خبر دی دو خبر دی مال مو کرا کی زما خبر کی مو خبر دی دو ما نه کړي استاسو خبر کی ما خبر نه کړي ہاں جی پلیز بھائی خټک سی بھائی نو په دې درې دوه کالو کې چې مهنګایي زما ګیس په ګیس بیلونه به راتلل تیر کال په دې ورځو کې به 600-700-800 روپۍ زما بیل به راتلو نن زما 20,000 روپۍ 19,000 روپۍ زما بیل راځي زما د بجلی بیل زما د بجلی بیل به مخکې راتلو زما بجلی بیل به 5-6,000 روپۍ په دې ورځو کې راتلو نن زما 18-19-20,000 روپۍ زما بیل راځي د دې زیوار پیټي ای دجی اورې اکلو دانش مطابق په دلایلو سره به خبرې کوو جګړه باندې کوو نه نه جګړه اورې جی ائی ایم ایف سره چې کلم وعده کیدا عمران خان ویل چې یاره زبزان پنسی کم ائی ایم ایف سره به معاہدہ نه کوم صحیح پټرول چې پکارو چې یو 2 روپے 3 روپے ګران کړي وي د خپل د سیاست او د خپل د اقتدار لپاره 20-22 روپے را لاندې کم یې کړ چې هغه ته پاکستان ته کم نقصان ورسېدو هغه ثمرات موږ ته اوسه پورې ملایوي خیر دی دویمه خبره دا ده چې درینیم کال حکومت کې پاکستان کې موټر ویز هم جوړ شوی دی پاکستان کې چې کم دی ایرپورټونه جوړ شوی دی پاکستان کې یونیورسيټي جوړ شوی پاکستان کې کالجونه هم جوړ شوی دی دا 500 کال وی کنه دې مال په دې درینم کالو کې ما ته دې یو ترقیاتی کار دی چې بلا ایک ترقیاتی کارونه شوی دی صرف په فیسبوک شوی دی صرف په فیسبوک باندې سونامی ٹری تاسو ته سونامی ٹری اور جی بی آر ٹی ته ترقی نه سونامی ٹری تا تا پتا ڈیمونه 200 ڈیمونه جوړ دی په فیسبوک یو ڈیم راته نوم والا چې یاره دا ڈیم نشه زم قائل شم سونامی ٹری تا لپد چې په شل شل لک دی یو یو ونا غشتي دا شل لک باندې دا ان ریکارډ خبره تکوم ها کم جی اغه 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 سونامی ٹری کم جی کړه جی اربونه روپے پاغي مانی ولګې دی جی دیپ دولس کالا په کے پی حکومت اقتدار کی یو کارنامه کړی دا جی حیات آباد کی ازادی پل جوړ کړی دی چې په دویم کال مانی هغه کریک شو او غټ بورډ پیو لگی دو چې بدلتا بڑی گاڑیوں کا داخلہ ممنوع ہے دا غین علاوہ اور دی ټول عمر د موټر ویز خلاف د بیا دا چې کوم لاهور کې هغه موټر دغه دی ساری بی آر ٹی دا داغه خلاف عمران خان سے پرېس کټک سے ټول تقریر نه دی پیخور د ګلونو خارو پیخور د ګلونو خارو د هغه ګلونو خار نه چې کوم دی تباہ بربادی کو دا بی آر ٹی جوړه کړه بی آر ٹی چاله جوړه شو پیخور له خدا نه جوړه دا شوکت خان مسپتال لپاره جوړه ده حیات آباد ته جی دنیا اصول دادے دنیا دا اصول لے کم زیاد خلق وی فیصلہ دا آغی پا حقی کی دا منارٹی را پارنی کی قانون آغی را پارنی جوڑی گا نا دی را شروع کو پر خٹک سے 39,000 روپے دا آغی اسٹیمیٹ کاسٹ دی کے خودو نی فیزیبیلیٹی وا نی چتر ڈرائنگ ہو تاس دی پیخورو سودی کی یا تاسو لپاره دا چې کله موټر وی جوړ شو نو پایپونه ملاندې پکې راووته لاندې پکې چې هغه شی کټوا غمرو وته یعنی دی ناهله اندازو لګو جی هغه 39 ارب نو دا لاړه 139 ارب روپے ته د دې اسټیمیټ لاړو دا چا نقصان دی دا د سوبي نقصان دی دا د ملک نقصان دی زماور کنه جی دا ټولی خبرې راغونډې شي نو تاسو وی چې څوک ذمہ دار دی ذمہ دار ته ځخه مکنه دی وی زم 400 ارب روپے چې کوم دی مرکز سره پرتی دی بالکل پرتی دی وسره ته د دولس کالو نه دی سوبي دغه سټیک هولډر او ستا چې مرکز کې حکومت او خو کا خراب وزه دی سره زم کا نشته په هغه 500 کالو کې چې کلا ستا 2018 نه پس 2023 پورې سلور کالو حکومت تاسو ارب روپے دی سوبي ته وړي دی ایکسپلین کی 100 ارب روپے مرا وړي دی سوبي ته ورو ورو ما تاسو ته وی چې څنګه د انڈر دا 18 امینڈمنٹ چې کوم 18 ترمیم شوی دی 18 ترمیم نه پس صوبې تا ګور ټول صوبو ته د پی ٹی آی په حکومت کې یو صوبې تم دا شکایت نو ایون سنت تم دا شکایت نو
سن تم دا شکایت نو چې موږ ته خپل فند نه ملاويږي بلوچستان تم نو په پنجاب کې بيګي خوځ موږ خپل حکومت نو نو چې څومره د غره غلي دي چې څومره پیسې راغلي دي په دې صوبې باندې لګېدلي دي صوبې په خلکو باندې لګېدلي دي دلته ډیر خخ پروجیکټ شوی دي یو د یو صحت کارت دی یو صحت کارت دی ماته دغه جواب راکې چې یو صحت کارت چې څومره د نواز شریف شروع کړل د دې صحت کارت د ملکم نواز شریف دا دا ملک عمران خان جوړ کړی دی قائد اعظم نه زیاد قائد اعظم نه زیاد چې کم دی تاسو هغه لږ ورکی قائد اعظم صاحب خبرو پرون دی وی نو چې دا موټر موټر وی هغه شروع کړی دی سید دی دغه چا صفای کو نه کومه خدای تو پر دې کړ ځان تا چې پر دې پر دې یار یار نن یو ته ماته ستا پارٹی غلنه نن یو نه بدی باندې باس کو لګدا ستا پارٹی غلنه ستا پارٹی غلنه سلائی مشینوں دا اربوں روپے لیڈر فور پیدا کری پر سلائی مشینوں نمبر ون خبر ہو رہا دا آڈیو ریکارڈنگ گنا ویڈیو ریکارڈنگ گنا چې نه هری غوتی دا اوس چې په جیل کې پروت دی تاسو کې پروت دی دا چې میا ته خود باور کوله پاغي نه ولې دا دا خو دا ملک ریاض دا شپېته لکه ملیون پاوند چې کم دی دا چا دا دا حکومت پاوند پته دی حکومت هم دغه دام دغه ما وره دا ستا ډاکټر صاحب دا ما وره دا ستا اختیار دی چې دا حکومت پاکستان پی سي چې کوم دی هغه ته راوالي او د خپل القادر یونیورسيټي لپاره چې هغه زما کمال راکړي دا د لپاره د غریب خلکو لپاره غریب خلکو لپاره نه دا لکه هغه پاکستان د غلا پی سي او پاګه باندې لګي بالکل د غلا نه دي د غلا پی سي هغه دي چې د سرداري هاوس پی جوړ دی دا ثابت شو د اول هاوس پی جوړ دی ما وره دا دا ثابت شو چې القادر یونیورسيټي د دې د لیډر په خزي په نوم نه او د حکومت پاکستان په نوم زبرداري خبر او خان ګور ذاتی ملکیت ته زمنګ مقصد دادې چې تاسو دوانه په یو ذمہ وار پوزیشن باندې او د دوانه خ ذمہ وار ګوندونو سره په دې وخت کې چونکی زمنګ اوریدونکو تاسو اوریدل غواړي نو که مونږه زما خپل کوشش هرگز دانه دي چې تاسو په خپلو کې یو هغه ډیبیټ سو کوي چې هغه ټیکتا د سیاست په حواله سره دي خو که تاسو خپل ډیبیټس لږ غونته د تحمل نه کار واخلې لږ د برداشت نه کار واخلې پروډوسر صاحب ته بخواسي چې لګي وو بیا یو ګلاس راوړي د دې طرف تر ازم کې پات خان خبره در ازم سوال رجو موجوده گورنر صاحب چې دی وفاق کې د راغلو سګنې چې دغه صوبائی حکومت او د گورنر دوانه د یو علاقې سره تعلق ساتي او د خبرونو مطابق چې دوانه سره ټبریان هم دي رشتہ دار هم دي سګنې د تیر حکومت په نسبت چې گورنر د جی یو آی او دلته کې حکومت چې بدلو آیا ک وفاق کی پیپلز پارٹی راشي دغه د خیبر پختونخوا گورنر به دومره سیریس وفاق واخلي چې دغه صوبې په حدود حقوقي ټول نه نیم براوړلې شي په دې لکه خبر اوري جی ګوره لکه زد تغل ویم دی ما تغل وی مون نور تغل وی په دې خبرو باندې دا ملک کم زیته ورسیدو دا خبرې بس پرې دا کزغلې مو کتغلې دا فیصله کول دا وام دا وام خبر اوره نزغلې هم نزغلې دا لیډر اوس دا هغه پشان کې ګستاخی نه کول غوړم دا دا اوس حج عمره ته تله او پاهي کې چې دې په جیل کې پروت دی خود به ور کړو حالته خود چا دا لا سا پروت دی پغلا کې پروت دی پغلا کې پروت دی پغلا کې پروت دی د هری ګوتی ډیمانډو نه ویډیو غان ګور دې خبره هغه طرف ته به موټرې وبوتلې دي بل پروف ګاډي بوتلې دي پروف ګاډي تپوس نشته نه کاوی مسلم لیڈر یما او هغه تا د سعودي عرب پرنس یو غړی توفه کی ور کوي او هغه په جیلی دغه معنی هغه خرڅه دی دا درو دا درو دا درو جګرانا ورته تاسو د
ټلیفون په لیکر اته ما ورته 200 کانال باندې 800 کانال باندې غاله قبضه کړی دا لیډر غل نه دی ټلیفون طرف ته راځو ټلیفون طرف ته راځو ما ورې وی ګوره د دې اعظم جی کفایت خان تاسو طرف ته اعظم لکه کوشش زما دای چې تاسو دغه ګرمۍ چې دا لګه کم هم شي جی ګران اوریدونکو کتونکو ک تاسو د ټلیفون په لیکر اتل غواړي نو 09252800000 باندې تاسو د دغدوانو ملمنونو پښتنیم کولای شي سوالونه هم کولای شي او چې څه پښتنه وي نو تاسو بالکل کولای شئ د سیاست په حوالے سره چې وي. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک خبرې کوي د کوم ځای نه؟ جی څه پښتنه به کوئ ملمنونه؟ جی کفایت خان کالر دی کالر ډیر خپل سوال وکړلو او ډیر خطرې کې سره چیرې تاسو کې نه تاسو کې نه سره پخپلو کې د صوبې د حکومت د لپاره خبره ډاکټر صاحب تا پخپل پیلا خبره دا وکا چې گورنر صاحب دا خبره وکا کال به کال به مخول بیا د ټولو کالونو د یوزې جواب ورکول غواړم. السلام علیکم. السلام علیکم جی. څوک د کوم ځنه خبرې کوي ډاکټر صاحب؟ زه جی انګار خبرې کوم. انګار صاحب ستړي مشي برابر اتفاق نه کوم ځکه دا سره دواړه ملمانه د مختلف نظریه سیاسي ګوندونه دي نوم به اخیستل ضروري وي. نو د کوم څه لستی کنه د تنقید کوي کنه د مخ کې چوک مو څه بچو شو بچو شو بچو شو خلک یو بل خپې جنې مت زړه نشته نه خلک یو بل خپې جنې د ټول د دې خپانش مهرباني زمون کالر هم سیدی ډیر ریګولر کالرز دی په کار د چي د کلیئر کټ یو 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 انانسکی دا داسې د جمهوریت ته په جمهوریت کې موږ ډاکټر سی دا صوبه زمون دا صوبه زمون صوبه دا. السلام علیکم جی. السلام علیکم. هلو السلام علیکم جی. کی پیت خان خبرې کوي؟ دا ویل غواړم چې دا صوبه زموږ صوبه ده او دا الله تعالی په فضل او کرم دلته دا امر مادنیات او دا امر وسایل دي کنه کو دا مونږ په صحیح تور باندې استعمال کو کنه مونږ به د دنیا امیرترین ملکونه او صوبې. جی جی صحیح. السلام علیکم. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څوک خبرې کوي کوم ځای نه؟ ارشدې مریضینه خبرې کوم. جی څه پوښتنه وکوي ملمنونه؟ پښتنه ته نه دا کوم چې اول خو دوی ته خپله دلته په دې کلي کې عوام له دا خپل کار راغلي دي چې سهولت ته کاره نو دلته دوی اول دوی خپلې جګړې حتمي کې او بیا دا هغه قوي حکومت ته چې تاسو د خپلې سیاسي اقادې ماتې د هر څه پرې اختلافات د هر چا شته دي خو دوی دا اختلافات ختم کړي په خپلو کې او دوی دا عوام را کړلي کې دي نه کوي ځکه چې اوب موږ په شپږو په 200 روپیا ترې وړل دي او دوی موږ ته رقم دی کاره سو او دا خلک وي د پیټي نه پیټي نه نه پیټي دا تاسو خلک غار کوته تاسو صحیح دي ټیک شو دي جی کی پات خان تاسو خبره کوله مدا ویل کنه لکه دا غي دي خور دي خبرو نه پسم با وجودم لکه مونږ دا غواړو پی ٹی ایم د دې ملک یو پارٹی دا او عوامي پارٹی دا دین انکار نه کې دیشي او نسو کولی شي خو پی ٹی ای تم پکاري شي د نور منډیټ هم منی راځي چې کینو د دې ملک د ترکیره پارا ذاتی ذاتی کم زمون اختلاف دے یا آناد دے دا لری کو ٹک شو کنه یو کال دو کال درې کال بوتیر شي یار روس تو چا سکڑی دی ما سکڑی تا سکڑی کمون اوم دی معنی لګیو کنه نو ټول عمر بچی کم دے ګور ستا حکومت راو دولس کالو نه په کی پی کې ستا حکومت راغره دے نو اوس کته په مرکز کې دا خبره کې چې التن نواز شریف حکومت او د پیپلس پارټی حکومت نو زدا خبره کول شم چې په کی پی کې خوستا حکومت کنه اوس مریم نواز شي کم دے
هغه یو سو تا توڑا را وسته شي د بکول زما د رور چې 18 ترمیم 18 ترمیم تعالی پاکستان پیپس پټه در کړی دی رور می صحیح پہلا چکم دے تو صوبہ آزاد نو دا صوبے آزاد کریم پاکستان پیپلس پارٹی دی نو بش جون دا سی تو اڑا خطار دانو لے شکا نا پری دا حکونا خبر آگواڑے السلام علیکم جی السلام علیکم سو خبر کوئی کم زینا جی سبزائی سے سب پختہ نبا کئی مل منونا مزدور محنت کئی اور جانکاری کئی اور ایمانداری سے رکھار کئی ابتدا منگ اخبل نکو رازا چموتا یوزیشو را کلاس د دې ملک او د دې صوبې را پارا کاغه پیپلز پارٹی دا کاغه نیشنل پارٹی دا کاغه پی ٹی ای دا کاغه جمعیت علماء اسلام دے چې دا خپل کم حقوق دی دا موږ د مرکز نوالو چې زمون د دې صوبې خیری زمون د دې صوبې چې کم دے ترقیو کی زه پتا دولس کال تنقید نه کوم چې تاسو کړی دی ته په ما معنی ات کال 2008 حکومت تنقید م کو چې ما سره کړی دی راځه چې مونږ آینده وګورو چې مونږ سکول غواړو سکو صحیح اور کم جیتو رسید ستا په زما په جګړه معنی غریب ته نقصان دی پېټرول چرته رسید نور چې کوم عمران خان نو تر بیا معنی خلا کولا وې عمران خان چې کومه تباہی د 2018 نه د 2023 پورې کومه تباہی شوې ده هغه د پاکستان 15 کالو کې آتا خطر څخه تاسو طرف لرزو پاکستان پیپلز پارټي خو تاسو له لاس تر کړلو او دا د ریکارډ یې جوړ شو چې پاکستان پیپلز پارټي تاسو له لاس تر کړو کفایت ورغځي چې راځي کی نو زړې کیسې ختم کو د نوي سر نه دغه صوبې خبره کو د اتفاق خبره کو پتا سو کې آی دا برداشت نشتا وجہ صدا یو خبر دا دویم دا چې د یو سیاسي ورکر په حیثیت د وزیر اعلی امین گنڈپور د گورنر په حل پرداري کې شرکت نه کول ته په کم نظر ګوري ډاکټر صاحب څنګه تاسو ته پته دا 9 فروری چې کمی الیکشن چې څنګه الیکشن شوه دی ډاټ والا 8 فروری باندې 9 فروری اصل کې جو دغه په 9 فروری باندې شوه دی الیکشن اصل په 9 فروری باندې شوه 8 فروری باندې جو کلیئر کټ کرسٹل کلیئر الیکشن شوه دی هغه نه پس چې کمی الیکشن شوه دی ډاکټر صاحب زه تاسو صرف د پیښور د کوم زما خپل یو سی پی کې 83 زما حلقه ده زما د یو سی زما په یو سی کې زما د پی ٹی آی چې کم کینډیډیټ دی او هغه ستې 924 ووټو جی اسلام علیکم ہلو جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام سو کو دا کم جنا جنید خبر کوم پی ٹی سی پاتک نا زدی من منو تا دا ایم صدا کو رغوتا شی خپ اتفاق سارا مطلب تا کوم مطلب رغا کی خی اتفاق سارا کار ہوتی دا خونو شو تا جی ار سارا کرپ کئی کرپشن کئی اغا کئی کنا غریب سڑی تا نقصان راسی عمر تا تا پیدا نرسی دو تا دا پا کار دی تا خمجی دار مطلب تا ملک سرمی کری جوڑا کی جی بالکل اگیا پیغام خورا اور زما زد خپل پولنگ سٹیشن خبر دوستو کما 24 اوٹ زمون مخالف چ کم کینڈیڈیٹ گٹلی دی اگر 24 اوٹ زمون 924 اوٹ اگر تا جوڑ شول 1300 اوٹ دا جوڑ شول زما د خپل یو سی چ ال دا دغه نو لکه دغه شان په پیښور د اتهل کو کې چې کم څه شوی دی هر چا ته لیدلی دی چې د بل دا چې کم زموږ د پی کې تریاسی کینډیډیټ د سوک ایم پی ای دی اوسه د فام 47 ایم پی ای چې کم دی د دې ټوټل اوټ چې د 4,500 اوټ دی او د زما 30,000 اوټ باندې زبر د دې سره څنګه کینم یو خبره
دویمه خبره په کراچۍ کې چې کوم څه شوی دی، په لاهور کې چې کوم څه شوی دی، په اسلام آباد کې چې کوم څه شوی دی، په پینډۍ کې چې کوم څه شوی، په پینډۍ ریجن کې چې کوم څه شوی دی، هغه د کمشنر پینډۍ د لیاقت چټه راپاسېدو هغه په ټولو باندې کلی عام وی چې دا مونږ دا ټولو نه ایک ایک لاکھ مینډیټ چې دی هغه مونږ دغه کړی. نو دا خبره ده چې یو سړی جوړیږي په 24 سوټونو باندې صدر، بل جوړیږي په 24 په 17 ایم این ایز باندې، بل جوړیږي وزیر اعظم. نو د داسې خلکو سره مونږ په هیڅ صورت نشو کېناستی او نه سره کینو او نه د دې دغه کو. بل خبره زه تاسو ته وکړم، د وړو خبره کیږي، زه وایم چې یو عرب یو عرب ډالر چې کم د یوکرین نه غنم راغلی دي، د دې زموار څوک دي؟ نن دلته زما زمیندار په سړکونو باندې د هغې غنم پراته دي، زمیندار والی کیږي، ټکولی کیږي، زمیندارو باندې پریشر لګیا دی، زمیندارو باندې د هغې ژوند تباه او برباد کو، د هغې هغه زراعت تباه او برباد کو. او یو ارب ډالر د یوکرین نه 13 لاکھ ټن میټریک ټن غنم راغلل، د چا دپاره راغلل؟ نن دې سره د زیدې او ځای نشته، ورسره چې کی دي ګودامونو کې ورسره دومره ځای نشته چې غنم پکې کی دي. او غنم د چینجو نه ډک غنم یې راوړي دي، دا دلته چې کم په پنجاب کې دا اوس چې کم فری آټه چې دغه کړه ټوله خراب آټه، هغه هغه چینجي هغه چې ځناورې نه خوري هغه وړې په زمونږ په خلکو باندې وخوړل، دې غریبو خلکو باندې وخوړل. نو دا خبره زه کوم چې سیستم نشته دی، او د پیپلز پارټي سره پیپلز پارټي 24 سیټونه دي، د نواز شریف 17 سیټونه دي، د دې وتیره ده، د دې وتیره ده ډاکټر صاحب. زما دي سره څنګه کی زما اوري جی خبره، سره په کومه طریقه دي سره خبره کوه زما می ډاکټر صاحب. د ملک دولت خو لوټ کړي دي، د ملک دولت خو سره محل جوړ کړي دي، ایون فیلډ جوړ کړي دي، بنی ګالې په جوړ کړي دا، سلیم اسلام آباد کې سلیم مشینونه باندې عربونه روپیا ګټلې دي، په دوایانو باندې چې کم دي د دې جرنل سیکټري خرابونه روپیا ګټلې دي، پاغي باندې عربونه روپیا ګټلې دي، چا لس ملې کولو نن سبا په لس جریبه کور اجره کې اوسیږي. د دې یو نفسیات دی، د دې یو بیماری ده، دی به وایي ایا کنا بدو و ایا کنستین. الله دې له کله توفیق نه ورکوي چې دې اهدنا الصراط المستقیم ووایي. دې ته الله ګوره دا شان دی، دی به ایا کنا بدو و ایا کنستین اهدنا الصراط المستقیم بدین ووایي. دې به دا غینه پس ډولکی راوالي او ډنګار بشو. کفایت خان، د دې قوم، د دې ملک، د دې معاشري، د دې کلچر، د دې چې کوم تهذیب، د دې تباہ برباد کو، د نوجوانانو چې کوم تهذیب اخلاق دی، به پہلا د قران آیات وی به بدول کیرا وای. د دې د دې د دې جل جو السلام علیکم، د دې جل جو کال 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 جی السلام علیکم، کال کال طرف ته، کال طرف ته السلام علیکم، کال جواب مال راکا بیا بزرا کال طرف ته پاکستان کې جی السلام علیکم، د خدای په نامو، خدای په نامو وته ملاو دي، خدای په نامو وته ملاو دي، ټلیفون د کم لیډر پلار په کرپشن کې وښکل شوی دی، داغه والی داغي والی صاحب د اریګیشن نه پکنه کرپشن کی 313 چې اگر او ریکارډ رو باسا اکرام الله نیازی ریکارډ رو باسا اکرام الله کال رکھ لو کٹک سے کٹک سے یو کال رکھ لو 313 کسانو کی کرپشن کی هغه و السلام علیکم السلام علیکم د زمان پر ریسٹری رو باسا چې دا په خلاف کی هغه تمیل او دی تاسو کٹک سے لګه مهرباني وکي تاسو ګورا چې دا اوریدون کی تاسو لکونه خلق دی کیاوری او اگر خلق تاسو ته په فون په وجه یو پیغام را رسېږي ته تاسو لګ برداشت. هلو السلام علیکم. السلام علیکم جی، سو کو د کم ځنه خبرې کوي؟ جی څه پښتنه وکوي؟ نه دا بس د سیاستدانانو همدغه حل دی چې برداشت پکې نشته. جی جی بالکل ګوره، زمونږ اولس تاسو ته یو پیغام درکړو، او دا هغه پیغام دی چې هغوی تاسو ته مسلسل کوشش مونږ کوو چې ټلیفون واخلو او هغوی تاسو ته دغه یو پیغام درکوي چې اتفاق راوستل پکار دی، زړې خبرې هیرول پکار دی او د یو نوې سره سره. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. جی څوک د کوم ځنه خبرې کوي؟ وعلیکم السلام. جانزیب خبرې کوم، خاص د شوقدر کتوزو کلی نه. جی جانزیب خان څه پوښتنه وکوي؟ صاحب زه داسې یم کنا؟ الو ستاسو آواز راځي؟ ها جی زه داسې یم چې دا جنگ جګړو نسم نه جوړیږي، دی وابه دا بیزو دا
ډیمونه چې کوم دي په دې د ملامتو کې دا دې جوړ کړي دا ملک دې عقل دې نه خلاص کړي او دا کور دې په یو اتفاق باندې د ملک ته بېخي داسې داسې وګڼي چې دا خپل کور او خپل زړه له دې سره وي اتفاق هم راځي ډېره مننه جی کفایت خان چونکې د پروګرام وخت چې دی هغه بالکل پای ته رسېدلی دی نږدې دی خو زه به په آخره کې دا خبره وکړم چې ولس دغه پیغام تاسو له درکوي تاسو پالیټیشین له درکوي چې اتفاق و اتحاد او د ورورولۍ ضرورت دی مختصر مختصر د منټ نه په کم ټایم پاتې شوی دی خپل پیغام راته راکړئ اخیری پیغام ډېر مختصر غونتې ډاکټر صاحب ستا په فورم باندې د پی ټی آی ملګرو ته دا خواست وکړو چې دا ځان دا بس مولا او بل غل دا وتیره پرېږدی صحیح دا ملک د ټولو ملک دی زه کتا من الزامات لګوم ته په ما الزامات لګي دا ملک د غریب جی بالکل مخکې تلو گنجائش نشته خټک صاحب جی بالکل مختصر موږ الزام نه لګو موږ الزام نه لګو موږ ثابت شوی دی ثابت شوی دی موږ د ثابت شوی غل سره ثابت شوی غل سره موږ هیڅ کې څه جی ګران اوریدونکو کتونکو دا او اباسین ټایمز پروگرام تاسو ته ملمنو خبرې اوریدې کې نن چې ډیر وخت موږ هم کوشش وکړو چې د غدواړه ملمانه چي دي هغه لږ غونته کنټرول شي خو سیاست کې وی او دا د سیاست حسن به ورته وي چې دغه قسمه ډیبیټس کېږي په شوګانو کې او راځي کله کله داسې هم وشي کوشش به کوو چې په راتلونکي پروګرام کې لږ نرم لهجه پروګرام وشي چونکې دا خټک صاحب او دواړه د پاکستان پیپلس پارټي او روانګار او دا دواړه چې وزي شي یا ګرانوي خو کوشش دا او ولس دا پیغام درکړو چې ټول سیاسي ګوندونه له په یو پچ کې ناستېدل پکار دي الابا پاکستان او دغه صوبه مخکې تلو طرف ته ګامزن شي د پروګرام وخت پېتر سی خپل کوربه ډاکټر نورانا فریدی ته اجازه ورکړي دلو یالله پامان